دادی زیاد خان زیاد دند سر داغ دی بیٹنگ بکے صحیح ہوا ہے کڑکے بند کا ولی یار دا تاسو دوی میچ دی داسی بیلے دا ولی سے چل لیتا سر کسان کم دی یا چدنا کسان سین تا کم داسی کر کر دگو تا پخپلم کر کر دگو نکر پسے پر مان دی اوٹ شوے وا سیکسا بیر گا کیمگا انتظار کو سٹیڈیم تا چدنا گاڑی راغلے داس گاڑے او یاسین بل مرگر دی ادی بل مرگر نوم درے سنو میرے صدام صدام حسین او یاسین دی وقت گاڑی ڈکڑا او کنڈر تا چدنا بوسڑی دی تا بوس وئی خا زا گاڑے ام پکرا لا اس گاڑے دا مزے پخار کری دی وقت کی دی لڑا اس میں شروع کو ہلو السلام علیکم زے متولہ دا شاہ بلاگز نا څنګه تاسو ما ویلو چې میچونه به وي او خپل کلیوالو میچونه کوم انشاءالله نو دغه شانتي کسان مې راغونډ کړي دي واړه د سوړیانو زلمی او د سوړیانو ټایګر اوس میچ دی ګورو چې څوک یې ګټي یو د سوړیانو زلمی څوک کپتان دی منصف کپتان دی او د سوړیانو ټایګر چې دی نو اشد کپتان دی نو ګورو چې څوک میچ ګټي ډوم بیچ دی ټاسولو راځي شابه چې ټاسولو دی وخت کې ټاس وشتل کیږي کم چې کپتان دی اشد د سوړیانو ټایګر او د منصف چدی سوڑا زلمی کپتان دے دی وقت بیٹا سولی اشد تاسولا 50 کالو کو منصف او دی وقت کرانی زشا دی وقت کی چدی نا اشد تاسو گٹا اشد بوس وئی چے تاسو بیٹنگ کرے کو بالنگ کرے بالنگ اشد وئی چے نو بس تو کو بہن وئی اشد گٹ لے اشد چدی نا تاسو گٹا او منصف لے چدی نا بیٹنگ ورک دی وچ گم بن دی فیلڈنگ کو راجیشا بھی کسان اترے کچے تقریبا ورے گو سے شمارو چے سورن جو کڑا ادری او 13 سو شو 16 شو 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 رن جو کڑا 27 ٹو وین دے بس 26 رن جو کڑا سوالیا نو جلدی ڈیر خراب پرفارمنس کو اس دس وڑے ٹائیگر ویرا دا اس بے پتہ لگی چے سکی دی دی وخت کې د دوه مننګز پلی شروع کیدون کې دا چې د سوړیانو زلمی چې د 26 رن ورته کړی دی 27 ټو وین دی او سوړیانو ټایګر والا عبید خان ولاړ دی بیٹنګ ته او منصف بالینګ کوي منصف ورته په لومبی بال باندې شاټ کړی دی اوټ شو لومبی بال باندې عبید په لومبی بال باندې اوټ شو او ډیر خپل کیچ ونیو ډیر خپل او دی وخت کې چې دینه د سوړیانو زلمی ډیر په پام کې شو ډیر خوشاله شو دی وخت محمد زیاد وروته محمد زیاد دی وخت کې محمد زیاد وروته او ډیر خوشاله شو سوړیانو ټایګر سوړیانو زلمی شو سوړیانو ټایګر نه یو ورکټه په زیرو باندې لړه دا دی زیاد خان زیاد نن دې سر دغه دی بیٹنګ مکه صحیح ہوا ہے کڑکے بند کا دی واقعی چیزیں نا زیاد رہو تھا دی سیٹ نہ بالنگ دے زیاد ولاڑ دے پکرس باندھے او زیاد والے نے شاٹ ایک کڑے ہو سنگل مکہ و وائی نغشتو کو پکر دی چا گشتے ہو او بس وائی نغشتو دو بالے ہوشو او سپر رن زی دس وڑیا رو ٹائیگر شاٹ ایک کڑے دی واقعی زیادہ باؤٹ شو زیادہ باؤٹ شو دی واقعی زیادو مها اوټ شو ځا زیادو مها اوټ شو دو کسانه اوټ شو په زیرو باندې سوړیانو زلمی چې کب دې دو کسانه اوټ کړو ولې سوړیانو ټایګر والے لا او ډیر خپل میچ دی وخت کې روان دي دې سره کوم دې سره بالینګ دي واشا وکټ وو سوړیانو زلمی لا پکارو چې دا وکټه غشتې وزکه چې دا غټ وکټه دا زاغي د پاره زکه چې دا هټر دی تماشائی براغلے دے دے وقت کی زمگا گراؤنڈ کے بوسو عالم دی چکم بوس بوجو کے چھے دڑو عالم دی دیر کسان راغلے تماشائی ولار دی سیکس چوکرا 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 دا زمونگا بل کیمرامین دے حمزہ خان دیم ډیر محنت کئی زمونگ دا پیج دا پارا او زمونگ دا چینل دا پارا او زمونگ دا کلی دا پارا خاص کر چې دنه زمونگ دا کلی دا پارا زمونگ لے جا چینل مشہور شی انا زمونگ کلی والے چې دنه دای لگ مخ کی شی پا کرکٹ کیم بال دیکھ کر دے آؤٹ سواریانو زلمی او بلے وکٹ وائشا
دی وخت کې د هغه کپتان اشد خان وروته کم چې بل ورځې ولا میچ ګټلو بیا وروته په داسې موقع باندې ډېر سنسنی هیز میچ دی او ګورو چې څوک ګټي شاټ اکړه دی وخت کې دی وخت کې چوکا شو چوکا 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 پورانس پورانس دو رنس پاتری گٹلو تا سوالانو زل ٹائگرز تا دو رنس پاتری اونلی ٹو رنس ریمیننگ دیل پکای جا یو وکٹ والی نچ جا یو وکٹ والی میچ بے گٹلی وو لکس کی بچو دی وقت کی لکس کی بچو آلے خخ کو لکڑو خو بس لاس بال لے لاس بال دے لاس بال دے وو سیکسا بیرگا کسان کم دی یا کسان سے کم داسی کر کر دے گا پسے پر ماندیا اٹھ شوئے لومی تالے پکاڑی دیتے لگ زان کے لگ ٹیلنٹ پیدا کے پریکٹس کے اور تا چی دن خپل کلیڑا ہوتا دا سی لگیا ہے تو چی لگا دا تا مڑے یا علی کسان خلے کود رہی یا پس زی باندے لگتا اس کیپر ادرو لو لگا ما گوتا تاوی یا نبی آبا دیوی چی دا سوڑا والے سرا چی دن دے سوڑا والے ظلمی سرا دے خلپ کئی کیپر تا دا سی ادرو لو چی آگا دا بال لٹنگو لنو دو کیا چونہ مس کرو دا یو کس چی دیکھ سشو آگا یو کس کے چی آگا مس کرو کنا ابوبکر کے چی آگا مس کرو نو تالے پکاو چی بل دی بس بدل کرو نو بل کے چی آگا بس مس کرو اور بل خبر دارا چی دی بالنگ کئی تا بالنگ کے نو تا کسان زان سر سٹ کوا آگا در پس راگی مشورہ دا سر کوا تا آگا سر مشورہ مو نکلا نو رستا کی طول غلطی تا کی دا زکا چی تا پڑو بی بال ما دی آوٹ شوے نو زبا زان با ٹک کے کو زان نشی ٹک کولی ما تا بہوے زبا بل کپتان ناولم صحیح دا او زه اشد تویم چې لکه اشد تم چې دینه د تاسو سره کسان کم کسان دي ټرین کړم به خبره ته ته غوږ نه کېدنه دا مشوره علي د ټیم والنا نه دی له مشوره ورکو مشوره مخلصه ده ٹھیک ده او بل خبره دا چې لکه کوته انپایری نش لغره شو کولی کپتانی کړه نو بیا به دی کپتان کو صحیح ده یو چانس لبل درکو با دا درې درې میچ درې درې اور میچ دي چې ته کپتانی څنګه کې صحیح ده او درې درې میچ اوس دي څنګه تاسو لري دا میچ د سوړیانو ټایګر او سوړیانو زلمی میچ کم کې چې سوړیانو زلمی 26 رنز کړو سوړیانو ټایګر چې 26 رنز وکړ په درې اور کې د سوړیانو ټایګر ډېر ښه پرفارمنس دې دویم میچ لګاتار وګټ اوس ولا میچ کومه د درې درې اور زکه چې د دې کپتان چې دې دا بدلوم زکه چې دا چې دنه نه مشوره چا نه اخلي او نه چې دنه خپل مورګل مشوره ورکړي نو دې لګراټه ټومه بیا چې دنه بل ویډیو کوم ملاقات کې څنګه چې تاسو ولید میچو د سوړان ټایګر او سوړان زلمی ما تاسو ته ویلو چې دا شاندې میچونه به کوم وړول نو ډمبې میچ پکې نه شو ډمبې نو بلکې دوی مبل ابل جمع چې نه ډمبې میچو ان دوی میچو دوړ سوړان ټایګر او غټل او ابل میچ کې چون کېمګه کپونه ورکړو خو هغه ویډیو چې دا هغه ټوله سکرچې وا پتلې سو جواب خو سکرچې وا اوس پکې بل میچ مو کو نبيام اوس سیریز اهې دې سیریز به ان شاء الله وي او زه چې دنه یواز عمر تن نو ډیر زیات سره کوم بیا حمزه راغه او حمزه چې دنه هغه بیا ویډیو کولا نو لیکل میکل او ویډیو کول او چې دنه انفایری کول دنه ما په هغه کیو کنه انډر کیو نو ډیر زیات سره کړم ځکه چې واړه مینج کول کنه تاسو پته را ډیر ګرانه خبره ده نو بل ویډیو به ان شاء الله ډیر زر راځي میج به وی او بل خبر ادا چرسا کشی می ول اوم دا کړه دا پړې نه راکا گیا میچ بمی بل جمیلا بل جمعه کوم ملاقات کیږي نن سبا نن د پردا کافی دی ان شاء الله حدا اتوار پر اتوار پر ملاقات کیږي د وخت کیم سره امیر دی امیر تا کاله وای وای سلام علیکم څنګه مینوال څنګه لخه طبیعت هم خدي یو زو کرکټ لر عالم یار یار کرکټ هو ختم شه یار انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.